السلام علیکم ملګرو، څنګه ښه؟ امید لرم چې ښه به یې او روغ جوړ به یې. نن بیا په یو نوي ویډیو کې تاسو سره حاضر یم. د نننۍ ویډیو زموږ ډېره مزیدار ده، څرنګه چې تاسو ته پته ده نن دی وړکې اختر، ډېر روجې مونږه پوره ونیوي او اوس زموږ دی نن وړکې اختر. نو اوس روان یو جومات طرف ته، بزو کلي کې به ګرځو راګرځو او ماشومانو سره به میلاویږو، مشرانو سره به میلاویږو، مزیدار وی لنګ دل جوړ ما در نه دو چر نه زیم او راځي زم سر اوسه مرحبا دا نازل دې شه یار دا مشرور او دې وړي ته خوره سائل را وندې، بلکې شرور اشم را وندې او دا جوغي ما ته ته باندې شه او دا غلط مشر تر را وندې او دا زمون دې یوټیوبرانو حل لې را کلا تاسو دې شه یو وړي کې ټرای بورډ دې او دا کټ چرمونګه یو موبایل پدې کې دو یو په دې وړو کې ځان سره پلاس کې ګرځم روان یو جمعه طرف ته. مونږ چې د اختر هغه په ونی بجې د زمونږ جمعه کې او دا ته شاته تاسو دې شي تماما زمون دې سره او مشر ور دې کشر ور دې یو دا د ماما زه دې کنه یار او روان یو جمعه طرف ته دا او زار ور غستل دې روان یو ماشومان دا ماشومان دا زما کیمرا مین دی اختر سحر دی او بس جماعت را ورسېږو دا زمونږ جماعت دی نن د بزو بس هم تاسو سره ښایو راځئ زمونږ سره دنده وطن دغه ګړی او سیدی بکرا ولی ماما سی شو ماما دیرې ته لاړو وطن مبارک وطن ماما ولاړ مبارک
ویسے بخت مبارک بخت مبارک زمان وزیر شو دی جا سر نکلنے زما بالا پرتل دي داتا سر دشي دي سايف دي داتا خيما مون سينجر اله مون سينجر صدا تر دي مبارک شه انا صاف تر دي مبارک شه ما تیار تا خپل کیمره نیول لم خپل مون خپل مبارکین نه ور غړ یار د جمعه چې کم سينو هغه من سره شیر کو وس رواني ما خپل خپلوانو کر رواني ما مشرانو کرا چې اختر مبارکي ولور دال دال شل بدر دواړه دا شل دل دا 50 مال لګ زه غوسم تا کیم نه مینه مال 50 راکا دل دل ټیک ټاک شوټینګ روان دی او ټیک ټاک کې جوړا وای روپۍ درکړلی مال د اختر مبارکي راکا چې روپۍ درکا مشاله ₹100 جمع شو دی پد خپل پرسو خایشه باش
الله لا لا مړی یری پرس کی واچ واټول لاس کی خلک نه نسی ها تا ځان دې خپل اګړ لای بره ماته وګوره او سم خپل شو د نیمه جامې نیمه پیزار او بنگړی لاس نیم سره کړلې ماته وګوره شابه ول خپای ولې خپای دا زمون سره شکیل د شکیل زوی شکیل راستای زوی سنوم ده محمد زوهان زوهان ستا زوهان نوم ده محمد زوهان ته شرمېږي نو ملګرو دا تاسو دې شي پوټو شوټ روان دي ټیک ټاک شوټ روان دي دلتا کنه جی او مونږ جو یوټیوب د لپاره شوټ کو ستا سره لپاره ویډیو شوټ کو دا تاسو دې شي خو هم ډېر زیات راځي یاره دا اختر ورځ خو پته نه لګي هغه سیستم ګډ وډ شو دی نو خوب لګ راځي سترګې پټې نو د دې نه بعد یاره دا ویډیو مې جوړ کړل د دې نه بعد ایډیټنګ دی نه ایډیټنګ نه بعد بیا اپلوډینګ دی او اپلوډینګ نه بعد بیا تاسو ګورئ ځان لرو او موږ ورته لګ آرام وکړو نو دا مزیدار ویډیو مې تاسو ته جوړ کړل اے سمیر سمیر صدام سمیر ایدے سمیر از ہمارا ټول نو کشر خوره یو شوی دی پینځو میاشتو دی شکل سمیر دم نو جامع غستل لک اختر دی کنه اختر انجوای کی اوس دې د اختر نو خبر دی خو یو پیر بیا تاسو ته تاسو ټول فیملی زماده طرفه او د دوه د طرفه وړکه اختر ډیر ډیر نو بس ملګرو دغه ویډیو تاسو به هم کافی انجوای کړی امنګ هم د اختر نه خوندونو مزي واغستې تاسو لپاره مې ویډیو جوړ کړل امید درم تاسو به خوښ شئ ته خوښ شئ دا ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ ملاوي کوم ان شاء الله په نوې ویډیو کې د یو نوې ټاپک سره تر هغه پورې د الله پامال